بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاست. ګرانو کتونکو نن زموږ په مایکروسافټ کې په ویو مینو کې چې کوم کلاس دا هغه وینډو دی. د وینډو په ذریعه کو تاسو ګورئ په وینډو کې اول نه زموږ سره نی وینډو زه غواړم چې دا کوم فایل ما لیکلی د دې په شان یو بله وینډو هم کولاو کړم. نو د دغې کار کولو لپاره به زه ویو مینو ته راشم او په ویو مینو کې به زه نیو کلیک کړم. بالکل دې په شان سیم ټو سیم وینډو زموږ سره اوپن شو. ګورئ هېڅ فرق پکې نشته. اوس ګوره په یو وینډو کې زه چینجز کوم په بله کې اټومیټیک کېږي. دا د وینډو کار. بل دا به زه کلوز کړم. بل دی زموږ سره په وینډو کې ارینج آل. د ارینج آل په ذریعه باندې موږ کولی شو فار ایگزامپل یو دا فایل دی زما سره کنټرول ان بټن مې د خپل کیبورډ نه کلیک کړه، یو مې بل فایل ټایپ کو. د دې ځای نه هم تاسو نوی ډاکومنټ اوپن کولی شئ. که تاسو ګورئ درې ډاکومنټس به اوپن کړم. زه غواړم چې دا درې ډاکومنټس ټول په یو سکرین باندې ځان ته ارینج کړم، ترتیب کړم. نو ارینج آل کلیک کړئ. نو چې څومره ډاکومنټس تا اوپن کړي دي ټول به تا په یو سکرین باندې ارینج شي. امید لرم چې په دې باندې به هم پوه شوي. دا زموږ سره د ارینج کار. بل دی زموږ سره سپلیټ کولی شي چې دا پروګرام په دوه حصو باندې تقسیم کړي. یعنې زه به د سپلیټ داسې یو مثال تاسو ته والم لکه څنګه چې موږ شیشه کې ځان ته ګورو نو ښکارو دوه خو اکچولي موږ یو. نو دغسې د سپلیټ کار هم دغه راتلی شي. زه به سپلیټ راوالم، کوم ځای کې سپلیټ کول غواړئ یعنې نیمول غواړئ بیلول غواړئ هغه ځای کې به کلیک وکړئ. که تاسو وګورئ دوه فایل دي بالکل سیم ټو سیم. او چې په یو فایل کې زه چینجز کوم په بل کې هم کېږي. I am Ali and I am from کونر. نو په دغه شکل ګوره په دواړو کې لیکلي. لکه څنګه چې شیشه کې موږ څه کوم اکټیویټیز کوو که تاسو وګورئ هغې کې مخامخ موږ ته هماغسې اکټیویټیز کېږي. نو دغه کار مثال د سپلیټ چې کوم دی سره سیم ټو سیم راځي. ریموټ سره واپس کولی چې تاسو ختم کړئ. بل دی زموږ سره ویو سایډ بای سایډ. که تاسو ګورئ دا ګری کلر کې دی، کار نه کوي. کار په دې وجه نه کوي چې فی الحال زما سره یو فایل کولاو دی او زه غواړم چې ویو سایډ بای سایډ زما سره کار شروع کړي. نو دغې کار کولو لپاره به زه راشم یو نوی ډاکومنټ به کولاو کړم. د ویو سایډ بای سایډ ډېر زبردست کار دی. نو زه به یو نوی ډاکومنټ کولاو کړم. اوس زه غواړم چې دا دواړه ډاکومنټ ویو سایډ بای سایډ کړم او هلته به تاسو وګورئ دې هم کار شروع کړو. زه په دا کمانډ باندې کلیک وکړم. ښه د دې مطلب څه شو؟ د ویو سایډ بای سایډ کار دا دی چې یو مثال تاسو سره یو فایل دی او د هغې نه یو څه سمري تاسو راټولول غواړئ د ویو سایډ بای سایډ نه تاسو کار اخیستلی شئ. اوس فار ایګزامپل زه دې ته ګورم دې کې یو څه لیکلي دي غواړم چې هغه د دې نه راوالم او دې سایډ ته یې ولیکم د quakes brown fox jump over the lazy dog. یو مې دا ولیکو او بل مې دلته راوستو چې I am Ali and I am from کونر. ګوره لکه داسې خاص خاص ځینې تاسو راټول کړئ. دا د ویو سایډ بای سایډ کار. اوس که یو ډاکومنټ ته ښکته کړئ بل هم ښکته کېږي، بل بره کړئ بل هم بره کېږي ورسره. دواړه بالکل یو بل سره لینک دي. غواړم چې د دوی دغه لینک زه ختم کړم. نو دلته به راشم سینکرونایز سکرولینګ دې نه نښه لرې کړه. اوس چې یو ښکته کړې هماغه به ښکته او بره کېږي دا بله په خپل ځای باندې ولاړ وي. ولې چې موږ دې ځای نه سینکرونایز لرې کړو. اوس زه واپس دې ته نښه وکړم نو اوس به دواړه زما سره اپ اینډ ډاون کېږي زموږ سره. ښه دا به زه ختم کړم. دا یو به لرې کړم. ښه راګرځو. بل دی زموږ سره سویچ. د سویچ په ذریعه باندې کولی شو چې یو ډاکومنټ نه بل ډاکومنټ ته موږ سویچ شو. یو دا فایل دی کنټرول ان مې کلیک کړو یا مې له دې ځای نه دغه بټن کلیک کړه. نو زه چې اوس په دې کې مې څه لیکل وکړل کنټرول ان یو مې دا فایل کولاو کړو، کنټرول ان یو دا فایل کولاو شو، کنټرول ان یو دا فایل شو، کنټرول ان دا شو. خو تاسو ویو مینو ته راشئ او سویچ وینډو ته راشئ. وګورئ زموږ سره ټوټل 6 وینډوز اوپن شوي دي. کوم یو وینډو ته سویچ کېدل غواړئ. کله چې وینډو ته سویچ شي بیا هغه ستا خوښه ده. که ته دغه کې کار کول غواړې که بندول یې غواړې هغه بیا په تا پسې اړه لري. نو زه غواړم چې د وینډو ډاکومنټ 6 چې کوم دی د دې نه زه سویچ شم نمبر 3 ته. نو ډایرکټ به ماته نمبر 3 اوپن شي. چې کوم ته سویچ کېدل غواړم دا زموږ سره د سویچ کار و. زه غواړم چې سویچ ډاکومنټ 1 ته زه سویچ شم نو اټومیټیک به سویچ شم. نو که یې ختمې او کو کار پکې کېږي. وګورئ زموږ سره 15 وینډوز پاتې شو. امید لرم چې په دې باندې به پوه شوي. دا زموږ سره په مایکروسافټ ورډ کې د وینډوز کار او په نوي اخرنۍ چې کوم دی مایکرو په دې کلاس کې چې زموږ سره بیا ملاقات کېږي. د نه اجازت غواړو. د الله په امان. ښې چارې.